చేయాలండి. چل دے نن خو ډیر خپه خپه ښکاري. خیر خو دی که نه؟ سم نشته، بالکل زه ټیک کر دی. نه تاسې سهار تللی نو تاوې زه ډاکټر له ځم. هغه راله ټیسټونه کوي، صحیح ده ته وایې؟ ډاکټر له لاړم، ټیسټونه هم راله وکړل. دوی چې ټیک دي څه خاص خبره نشته. ګوره ما نه خبره مه پټوه. څه خبره ده؟ صحیح وایې ده ته؟ ڈیری گرانی سر خود ٹوٹے تو پارم پیسے نشتا اللہ بخیر ضروریات پورا کری
مخبل نه جوړ شوې تا لاره تر په بابا نه جوړ کیاره سمه نه تاسو سمه د دې کور هر ضرورت ته ما پریشان کی خدای به خیر کی ته ما جوړ شې که خیری گوا خان صاحب چرت رواني انا هو زمان نار پیدا اصلا زمان نار بیمار دا اسپتال سے بوزم کستان آرم دی وقت کی پریخ وکنا نو بیا ہو با پمونگ بانی دا قانون لارا جوڑی جی قربان اختر خانا دا سوچی پا کم مظلوم انسان ظلم کلیو دا غمرگ ما پا خپل استر کلی دلیو او دا حق وینا نمخ قرول ما تا جرم خکاری جرم نو بیا دا حق بلا رسا دلتا سکے حسائی بیا دا کلی خلق را ٹول شے ریشے یا نگا څه چلو شو چې داسې ساسه هان دې دا ورخه ثاني د غوي ده لاله اوس څه کیږي دا اوس باغ څه کیږي کوم چې په خوانه څه کیدو ولي ونیا څه څنګه کی هغه زمونږ یار ثاني دار څه نه پاره دي ولا نه په پولیس بچره میدبار نه کی پولیس ته خاطر نه کی دا چا د پاره ارسي خود زمون دا یار تاندار سلیم دا کم مدد دارو دے او که بیادیم یکین نی کنا نوال تا بیاد نواستوم چر تا چی داگی خاون مونگ استولی دے یا اللہ خیر دچا یا خلقو دچا و وشتا ایو خدا ظالمان و راشی دا خوسپتال دورس رو کرا Thank you.
بچی اس نے زمانہ مری باوجود معصوم مور صحیح سلامت او که خو می رضاکاری دا زمری داسې بکواس کوي
سلیم تانه دارد وی کومی رضاکاری غم گوسم دل بدر بانی کوم من بیجنی گنا دیوانه په دروازه کې څه کوي؟ دا یو نظر کتو ده پاره. انت زماده ماما لري. او کله خلکو داسې ولیدو نو سبو پر ساده نه چې په مینا نه پويږي. کور کې هم درنه نه خلاصې غما. او دلته په دروازه کې راته مولاړي. خاجه ته نه ځې کنه او دا رسې ده. دا نه ستادي دن ده پاره. زه خوشامن مستو ټول ته بون. یاله که څنګه؟ دا ورانه په دې کوي کې. او را ورسته ټول ګرځي. خندلا. وعليكم السلام يا لك انت طول ورشرت بي حبابا شكرم والله بس عندك شكري وها يا رخان لا لا نخذ لبي تنشير شكري تقولي تغليشا رخانا انت بويكا كيننو جباها من دخان فكر خان بابا ماته په وړه وړه خبره باندې خبرې کوي ګوره شاباس خانه ستا خان بابا دا غواړي چې ته ټول عمر هم د هغه په نقشې قدم روانې خان کاکا ما دا څومره ډېر تعلیم دې لپاره حاصل کړی دی بیا خان کاکا ستا دا کاروبار زما خوښ نه دی دا په څه چلو شو جمع مجرم ته اوس په دومره اوس چې دا تعلیم د کومې بنانم دی د پولیس ورته وځي چې هغه د پاتانه ملي دی صبران برنا ته وې خلک په سلام ته سلوک کوي سلوک سر په داور دی سر داور دی اسنیو تاسو به سپیتن او موږ ستاسو سلام دته کې یو نمبر وروسته پاتې بالکل قزوا سره مجرمانو په اړه سره وباسا اوکي سر نشه میډم په چې چرته په دې بهران کې روانه بابا پرونته لمې ځه چې کله کورم کې نه کنه کله یو په کله بل په پدې پس مکه نه لګیږي بابا ډېر ورځې شپې نه هم تلې ورکړه سار خطلې وی بچې بابا اخو زه بل ورسته لوم تیز ضرورت نشته کور کې کینه یرا بابا خو وای کنه سلمى ولی خاموشه شابازه یو خبره مې درته کوله خو وای څه خبره ده خبره ده چې ما پټانه کې زوړ ریکارډ کته ستا د پلار او تر او سلمى ما ته پته ده او سلمى څه د جرم خلاف یم ما د خپل مینې نوم دا ومه بس دغه زما ملګرتیا کوه زه به د ژوند په هره لاره ستا ملګری یم او بالکل الله ته ولا منظور نه نه ما ماشي دا ولي وکړ الله مو وکړ بخیرات لري انا مشکل څنګه بس خورکه د زمیدارې لاندې نو خو خبره اړوس غاره کوم نه تاسو کې نه زه له سره چې ډوډۍ تنظیم کوم نو پورې روټه ما وړلې دا چه بلک سات پس اوس کوم الکه فراس خان جیوا بابا ستاسو نو کړې څنګه چول شو په نو غره په جوړې رو غوړې خو دا تر اوسه نه مې لوشي دا بچي الله بخیر تر کوم پورې چې نو کری درل نه ملاويږي ما سره په پټو کې کار کوي مول سره سره وته نو سره دوه سخته تکلیفونه سره تعلیم نه پاره پځاتې او دغه دوه تعلیم نه مشه زمیداری دی سمه چې سمه ته بچی او جی
نرم نه پس به ته آرام کې زه به بیدار یم. مونږ کار کوو سر خاوري کار کوی په دې علاقه کښې روز تر روزه جرمونه زیاتېږي او تاسو وایي چې مونږ کار کوو خو سر نورې خبرې پرېږدا ما ته اطلاع ملی شوې ده چې په دې علاقه کښې د سمګلنګ مال را روان دی زر تر زره ناته بندي وکړي چې یو هم درته بټ لاړ نه شي. اوکې سر سنگر خانه ستا نه بغیر دا ژوند زما ته ډېر ګران دی. یاسمین تا ته څه پته ده ستا نه بغیر زما ژوند هم ما ته یو ډېر لوی عذاب دی. نو دا به څه کېږي؟ خیر به شي خیر به شي وار مه خطا کوه. طوفان زموږ او ستاسو په منځ کښې ډېره لویه فاصله ده. ته په ما داسې بیرباره ولې ولې ونه یې ستا دپاره خو زار څه پرېښودو ته تیار. ته رښتیا وې خان؟ بالکل رښتیا وې. السلام علیکم تانگدار صاحب. وعلیکم السلام. وعلیکم کیرکینا علیکم سنگا لینا بیخوکا تانگدار صاحب مال چی حکومت سمرا تنخواہ در کئی دستا پا دی خبر اپی نہیں شمیا دا مطلب دے دا بس دا سی چل لے گا نا چی خان تا بلو بے چی بیغم آشا ایر سا بچی گی خان وردہ دیر خدا تانگدار صاحب السلام علیکم. دیر میرا بھائی بس ظالم بچو ہم دا سے کار کوئی ایسے ہم پپل سے خونے ڈی رہی بڑی ستڑے دیکھا آخر دادو رڑی کے سوداگا نے سر پارا ہوا دا میں زکا والاستی چی زمون سلیم مرگ پیش کرنا ہاں زمان مرگری بوس نا بھی جوری گی مرگ پیچا مالی شرم رازی تو زندگی کے میں پیرا دل پر شرم ہوگی دیو تدل میں لارو ترون میں ستا انتظار کئی کیسا انتظار ولی تا سنن من روٹائی نا مکڑی ما تا خوشی ہے ڈوڑے نہیں بھی آئی در اوہ جنا تا تا ماوی یہ نو سو چیزا بلا گارو بخلے یقین تکو مگا سسا تا ما تا بلا ہوئی کہ بلا نہیں خورا بلا نا کم ہم نے خوا ٹھیک تا سا بلا سی چدل تکی نا او زدن لڑا اے اوہ میرے سرم کو رایا یہ اوہ تو پٹھو گا بادن نا پوئے
جوڑا اگستے ہوتا ہے نا بولے دارا تو ہوا چې زما د پلار قاتل سو دا خبره دا ته چا وکړې دا خبره کما تار چا وکړې زما د پلار د قاتل نوم لخر خان دی کنه ته څنګه خبره کې زویا دا غیرت خبره به مورې سمو لخره چونده براز بچه لا ماجی پاٹک بدر پو وجود که به اور بلی که او بچه ما آغی خوده تا دا خوده قانون تا پریخی دی دا خوده قانون تا لا موری نا خب بدل اگستل دا پختو خبر شباسانا گورب زمونږ یو ځړ دښمنی دا شوی
خان کاکا دشمنی ستاسو تازه شوې ده زما نه سنګه خانه تا لږ پوهې کړه دې ما نه لانجې ګوري خیر ده خانه ده زه به پوهېږم خو سنګه خانه اوس به د دلاوري د دوی زغم کور پکار د دې خبرې مال پته وا یا تا نه پته وا نو سمګلران څنګه بدلاله چل موږ وګورو کوشش کړو کوشش نه عملي کار پکا دی عملي سر وایا زما وزیر کړو زبردا تا دا وعده نه پس زه په دې علاقې کې جرم نه نیولم اوکے سر وای سر السلام عليكم وعليكم السلام ايه خبرنا ده تقول شو بلا ده تنن ده ما كور رها او زستا خدا نرشا زستا هون او تدا ما خدي طب بدل ده ما كم مني سلوين اي شرنا پیر کا مورے خود اپلار قاتل نشم ہی رولے بجے ابو دیر خطرناک خلق دی بابا جی ما پلا سو کے سب بمرینی دا چھوڑی بچے زموریم سستا بسر دا واد سے ارلی دل وارا خود اما بسر دا پلار دا بدل موچ دے فراز بچے مورے بختنے بختو دا ایرک نرا تخکو دا خبر ہونکے دې زه سونه په قسمت یې نه شته خو قسمت یې چې ستا مینه نه تنګ راځي سلیما کته را خپل د څه په پرې ته کوته نو ستاره د قسمت یې څنګه په دنیا نه وي نه خدي نو کومه دې ته نه ګوره سلیما زه خبر شې ما چې تا لري شوته واستل شو نو کړی دي او توبه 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 رښتیا ته وځه تا دې چا درو کې دي مړې زه تا سره مینه کوم او چې ته په مینه کې دوکرانه کې نانی ونه زه به چیرم داسې کار نه کوم چې ته به ما نه خبر کېږي رښتیا او نو ما درو کړی ویلي دي دا ما رښتیا په سر کې څنګه ګرځي درو په سلام تاسو په بولو چې څه په دغه پوچو ولې پیدا کړم چې کوم پور د جرمونو نه ډک دی شاباس خانه همت په نبی دي رښتیا وایي اے مچھر دے بین لے سو کی تو ستا دا پلار دشمن آو ستا پلار درن شل کال اڑان دے زما پلار ہو جائے پچھر ستا بدل پا مخلا سی گی دست کوا کچری دز دیو کو نو بیا بز قانون پلاس کی والم وا خور استا پلاس کی بنگری فون کرے تماشا نا اے جو بلا خبر ہے میرا زدا پلار بدل دز بنا نا ہاں کرورا زدا پلار د جرمون خلاف ہے تمام زمانہ خبر جواب نہ کوے مخور دل برخان چرا ته انکار نه کی ټیک تر اورا سګ استا سو په خای په لای په پیدا کو اسنه چې استا سو په خای کور مبارک شه هم په دې پاکستان مبارک شه زه زبستای دیزار دیپا دیپا او ګورا څومره نا وخت لري دا تم ساده راتلو دي
بیا دا پنځه تندره پرې وځي تندره راو نه راپېږي سلمان دې پرکل اونې روټي کړي اوټه کړی نا ها انده پوري رکھو نو ګړډي رکھو بلې دا چې لوټه ده چې تمہاري یو کې چې پرکا او به بیا پرې ولا مونږه کایته بجا کور مو ته اگر نیم سے سکھانا گیا پدائی مرکی وكان هو ماني كان بيد ابو دي ده بسكي اوه شيني او دوت ابو روبي جيدو واي نو ده امون قال لك بدنام هو ايش بدا دي ني ده ده بدي تنتا كاركي ولا دي كي اوه اوه طماطر اكيد دي سر ابو روبي جيدو جنم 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 کله بڑ جا کی اون کی نہ کی دا دونوں گرانی پولیس پت کی گیر کڑے تو پر پے جرم او تو کر کے کیسے ہم نے اس دی میدان کی تو کوئی پت نہ کٹ کٹ وقت کوی ملګر اور رشوت خور اشنا شل زله خفش خو بلیګی نه یا لکه فلی ما بودا دار تو یا چې زمون دا غمال څه چته ما خو کسان لیګلی اوس په پتو لی خاندالا ڈیر سر پہ پیار نواز
لا خبر نه ده خو ما مور ته ویلو چې زما په سر د خپل پلار د بدل بوشته دا خبره صحیح ده خو یو خبره مې یاد ساته چې ته د مور یو ځوی او په دې دنیا کې ستا نه علاوه د هغې بل څوک نشته دی هغه خو ټیک ته خو او یو خبره مې بله اوره که خدای مکه په تاسې چې رشو نو زه به خپل ځان ژوندی پرې نه ږدم خو ولې ونه یې داسې خبرې مه کوه ساز خیال دے چیز ساز رمی نہ کوم سو ا دې ټول دنیا کې کما ته سو خیال دی نه ته صرف او صرف ته رښتیا وی لا درو دلته کوم امر ته کوم په څیر په اړه تاسو ته کوم څه دی نو تاسو لږه غواړی چې اوس په دې 10 سپټمبر دغه مینه باندې ریشي سرکټ یو کیلو بيجي شګه زه دا خبره ده تعالی وارننګ در کوم چې خپل قبلې دې درست کا کینی بیا په خفه شرم عجیب خبره کوي عجیبه نه سر ټیک کوي زما تا نه دوه امید نو اوس تا سره په هغه کلا نه ګټ وخت تیر غواړم آرام نه دي زه کوم غواړم چې خپل زندګی نه سسپند کړم چې خپل زندګی نه سسپند کړم بیا به کنه وینم ته موري آرام نه اې تاسو وو ټیکو ټیکو ا شپه چې نن نه پات نه بده د شپه نوم وعدا بالکل وعدا ده په پولیس کې او د ځان د راته ډمه جوړه کړې او لازما د محبت دعوې پکې کوي هاي هاي زما غالا لام ته کمر تللی خو خیر څومره په اسانۍ دوی ته چرته پیدا کمه باغ او وزیر زه ستاشم او ته زما شې ستا نه علاوه زما په زړه هېڅ ارمان نشته صرف دا چې تا سره یو ځل په سره ډولۍ کې داړه شم او دا باقي زندګي ټوله تا سره تېره کړم Thank you.
سلیما دې ظالم زما پلار مو وجلی وو او دې ظالم زما خور مو وویشته. زه به دې ژوندی پرېنږدم غمه کوو قانون به دې ته داسې سزا ورکوي چې دا ټول عمر به یاد ساتي. ارے کا دا کوس ماډم ته پوځې راځه بابا اوس ته تبه څنګه ده؟ شکر ده بچې اوس خو ښه یم. بچې ته کې اوبه راوړه. ټولې پخیر ډېرې ورځې شوې چې سایره بچې مې لیدلې نه وه. نو ما سایره به هم وینم او ورور سره به ملاو شم. فراس خو ښه ده ورې او د ګلاله طبیعت ښه نه و ځکه رانغې. ډېر دې خوب کړ خورې سایره بچې. ورشه ترور ته مزیدار غوندې چای پخه کړه. ډېره ښه ده بابا زه چېرته یارم. بچیارې مشره څوک یې تاسو؟ د مرګ فرشتې دا څه به پارس کوئ؟ د مار بچی دې راته په لستوڼي کې لوې کړی دي او بیا به وایې چې څوک یې تاسو؟ راغلي خو فرازي پسې وو چې هغه نشته. خان بچے بچے جوان دیو نگرزی بچے
بابا ترو خو می دومره زل نه اړو ساره نشو بچه هغه رور بیمارو زکه لاړه رور بیمار نو هغه می ودا پنی دنیا تواسو سوكي تاسو شمن جنگلے پسرا گلی سر تم دک تن واپس لاڑ شی سہی ریختموس بین شو خود دشمنه پا چل خویله شوی دشمنه ایگو شد پس من آنو پا کمزوری لست دو خدا چه خوده پا کتو راکی چه تا هم پلار پسی واستون تا ما پلار زنا تا عرض خوختیه ولی موری ولی نامچه توی ما دا اللہ قانون تسپار لیدی او دا اللہ قانون دیر زور آورده بچه دیر زور آورده زاو بچه دا اون یاری کم می غورده خودی کتر
تويد الله قانون. تخدو خبل قانون دير خابير بير خود پاک اللہ دا قانون نا دیر بے خبر او دے کتے گنا دا پاک اللہ انصاف سے او کتا او دے کتے گنا دا اللہ قانون دا دا پاک اللہ قانون اس خود اللہ قانون اقرار کے کنا اس خود دا اللہ قانون لی دا کنا زبچے